السلام عليكم دي حرات دي غمجيني حادثين حتما خبر شي بيستي متاسف انا صلحه وكسانو خپل جوان لا صبر کرده انا لله و انا اليه راجعون و حمچن فاميلونه په مختلف غمونو سره مبتلا شوي دي خپل کور جوان لا صبر کرده و هر څه لا صبر کړی دي داغه حالت دی چې مونږ ټول به سره یوځای شو او دوی سره همکاري وکړو ځکه الله امتحان کچولی مونږ هم امتحان کیو چې مونږ سره سکو قمر بنسټ په هر حالت کې خپل افغانانو سره مسلمانانو سره ددل دی افغانستان ګډ ګډ کې او همدا دلیل دی چې مونږ خپل ډونران سره پرنار سره خبرې کړې دي چې وکول شو کم سه کم په دې اولی ابتدایي حالت کې 12 میلیون افغانیو کومک اعلان وکړو او ان شاء الله په آینده کې به نور هم زیاتو دغه پیسې به په جدي خوراکي موادو مصرفيږي په نقدي کومکونو به خل سره کیږي خیمه او همداسې نور شان لکه دوا به هم برابرېږي هغه نه بعد دې مونږ کورونه جوړو مساجد او ساګان به جوړو تا لیکن دا کار مونږ یوازې نشو کولای مونږ درې ورنه فقط دی پول حیثیت درو مونږ تاسو کومکونو چې راخلو او غوي ته رسو نو تاسو کولای شئ د قمر مختلف سیستمونه ګټه واخلي او خپل ورونو خوینسره کومک وکوي من آنلاین ډونیشن سیستم لرو چې لنګ د تخکاری په فیسبوک کې هم ډونیشن بٹن دا دلته ته کلیک کا خلکو سره شریک کا ترسو پورې خلک هرات سره کومک وکي خپل مسلمان سره کومک کی هم چې نن زمونږ په اروپا کې اکاونټ دی په انګلستان کې اکاونټ لرو په افغانستان کې اکاونټ لرو د حواله باندې کول شي لیکن دا وخت دی ټول باید لاس په لاس شو خدای وکړي یو افغاني او که سل افغاني ترسو پورې مونږ خپل ورونو خوندو دم دغه وخت دی رزدګي وته کو او وخت یې پاکې کو او کوم کسان ژوند لاس ورکړی دی د هغوی فامیل ته تسلیت وبخو بدون د شک نه چې د اجر به ان شاء الله مونږ ته الله سبحانه نه فقط په دنیا کې بلکې په آخرت کې هم راکوي جزاک الله خیر